السلام علیکم. سی سی ٹی وی فوٹیج بیتا سو قتل چی یو مالدار جنی په یو غټ گاڑی کې ناسی په یو تنگ لار باندې هغه گاڑی سم په سپیډ کې خطا کړی. مخ کې تی په موټر سایکل باندې یو پلار یو لور ناستی غریبانانی تقریبا غلوری چرته کې سه ایڈمیشن وغیرہ سره روانه کړی او دا د دولت په نشه کې پرته جنې په غټ گاڑی کې په اق مور په اق پلار او په غلور باندې هغه گاڑی ورولی او اکسیډنټو کې واغو شهیدان کې اوس الته خلق راټول شي په اغه جنې پسې خو سکیورټي ادارې راشي او د اغه نه اغه جنې خلاص کی خدې زې پر خو خبره ټیک ده دغه زې پر خبره زکه ټیک ده چې سکیورټي ادارو له پکار دادی چې د خلکو نه یو مجرم نه د مجرم اغم خلاص کی ځکه مجرم له سزا ورکول د قانون او د عدالت کار دی عدالت او قانون لراتاویغو اغه لراتاویغو خدا اختیار خلکو له کم از کم لاس کی ځکه نه دی غسل پکار چې پدې کې بیا خلک خپل د مرزي خپل بڑاس استل شروع کی چې بس سړی راګیر کپ یو سې الزام په ورول کې خلک راټول کو بس وی وځ نو دغه ځای پر خبره ټیک د سکیورټي ادارې هغه مجرم هم د خلکو نه خلاص کی عدالت کې مخ کیسه کیږي دا قتل ډیر زیات لازمی دی خبر ډیر زیات خور اوس ګرځي چې دا جنې نه دا وي دا غریب ذهني مریض و دا غریب ذهني مریض و مالدار دا په غټ گاڑی کې ناسته دا زکه دا ذهني مریض ده ما ته یو واقع را یاد شو هغه واقع د بنو مخزوم د قبیلې اوم د قشنت کې د یو خپوس باندې مالدار جنې و دا واقع د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې وشوله چې د بنو مخزوم قبیلې سره تعلق ساتلو ول جنې چې په یو خپوس په یو خم مقام باندې و هغه سره په کرپشن کیس کې گیر شو یا کرپشن یا غلا حدیث کې الفاظ د غلا دي اوس غلا د کرپشن په شکل کې کېدای شي چې په خپوست باندې اوسه کرپشن وکي یا رشوت وغیرہ اني هاو په دغه کیس کې ګیره شو اوس خو هغه په خپوست باندې و څه خاص مقام یې په خپل قبیله کې نو خلکو غوښتل چې یاره د دې به سفارش وکړو چې معافي وته وکړي چې معافي کړي تا ته پته شته په پیغمبر علیه السلام پسې دغه خلکو د پیغمبر علیه السلام ډیر خوږ او ډیر قدرمند صحابي چې پیغمبر علیه السلام ته ډیر زیات ګران مو حضرت اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنه سفارش له ورولېږو چې سفارش ورته وکړه خیر دی چې دا ځل معاف کړو بیا به داسې څه طریقه نه کیږي حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ چې پیغمبر علیه السلام ته باوجود د دې چې ډیر ګران واغ چې څنګه د سفارش دا خبره الته وکړه پیغمبر علیه السلام غوسه شو غوسه شو او وی ویل چې د الله تعالی په جاری کړل شوی حدونو باندې چې الله تعالی جاری کړی دی ته په هغه کې زمانه کنسیشن غواړي مطلب حد الله تعالی جاری کړی دی او زه به پکې کنسیشن کوم پیغمبر علیه السلام له ډیره غوسه ورله بیا یې پسې باقاعده خطبه وکړله پیغمبر علیه السلام ایون تر دې چې دام وی که چرته کې دا کار زما خپلې لور حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها چې پیغمبر علیه السلام ورته خپل د زړه ټوکړه ویلی دی دومره ورته ګرانه وایي که فرض که دا کار اغیم کړی و دا حد به پې جاری کېدو حد څه و د غلا حد دا و چې د هغه به لاس کټ کېږي پیغمبر علیه السلام وی چې دا به پې جاری کېدو بیا یې پسې د کمال خبره پیغمبر علیه السلام وکړله چې دا په بخاري شریف کې ته کتلی شي په هغې کې ریکارډډ دي په بخاري کې ریکارډډ دي چې پیغمبر علیه السلام وی چې ستاسو نه مخکینی قانون نه دي هغه غرق شوي په دې وجه باندې و چې په هغې کې به چرته کې ایلیټ کلاس چرته کې مالدار کلاس څه ښه مقام ښه پوزیشن باندې کسو هغه به څه کرپشن غلا وغیره یا څه وکړل هغه له به څه لاره ګودر وکتله پرې به یې ښودو معاف به یې کړو خو که چرته غریب به وکړو بیا به یې پې حد جاري کړو په دې وجه دغه قانون غرق شو ښه دا د هغوی د غرق کېدلو سبب و سوچ کوه اوس یې په خپله معاشره باندې اپلای کړه چې ستا په معاشره کې د مالدار او د غریب دا تفریق د قانون په لحاظ چې قانون په چا اپلای کیږي او په چا کار کوي څومره دی او بیا خپلې طرقې ته سوچ وکړه چې ولې مونږ زوال پذیر ورځ ته ورځ دنیا په برز یو مونږ په ښکته روان یو ولې ښکته روان یو قانون صرف په کاغذونو کې لیکلی شوی دی احترام د قانون نشته دی او که امنو د افلاطون هغه خبره ده چې دغه قانون دی د جولا جال دی افلاطون نه دی افلاطون ابو وی وی د جولا جال دی د جولا جال څه کوي چې کوم پکې مضبوط ځناوري لکه چرمخکۍ وغیره هغه شلی هغې طرف ته تیوزي ګیریږي پکې دقه واړه ماشي مچان دا وغیره چې ته ځان نشي خلاصولی مطلب مالدار نه دی دا د پاره بیا نشته دی هغه قانون سره هغه ټول مرول کوي ځان ته پکې وباسي خو غریب پکې ګیریږي پیغمبر علیه السلام وی دقه قانونه غرق کیږي دا قانونه په تاریخ کې غرق شوي دي نو بیا ته وګوره نو پیغمبر علیه السلام چې کوم امپایر ودرو او هغې کې چې کوم د قانون احترام و د خلفای راشدینو د دور پورې ته هغه ترقي وګوره.
داغه ترقی بیا د مسلمانانو وګوره چې څنګه په دنیا باندې هغه خلکو راج کړو چې چا په سوچ نشو کولی چې دا خلک به راپاسي او په دنیا باندې به حکومت قائم وي. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنا چې دا غی لاز اوسم په یورپ کې په بلا ملکونو کې فالو کېږي. یو پیر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا یو یهودی او یو مسلمان راغی د دوانو سم مسله و دا غی په منځ کې فیصله کولو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې وکړو نو په هغه کې یهودی په حق او مسلمان په غلط او مسلمان له سزا ورکړه. دا پکې نه و چې دا زمونږ د پارټۍ کس دی سلاره ولې وګوره مړه د پلانکی بیوروکریټ یا د پلانکی خان یا د پلانکی پولیټیشن سره تعلق دی سلاره ولې وګوره، یا د خلایي مخلوق سره تعلق دی سلاره ولې وګوره، سفارش وګوره. نه، مسلمان دی په غلط دی سزا ورکړه. دقه صحیح او غلط کتل نه، دا د اسلام کنسپټ تا ته داخی. دا بل ورځ مې په یو لیکچر کې څه اکسپلین کړو کنه، اسلام کنسپټ صحیح او غلط کتل دی، د قانون احترام کول دی. نه ته وګوره خلافت عمر د اوسه پورې په یورپ کې هم خلک یادی وهغه شانتې کې لاس فالو کوي، مخ په ترقۍ روان دي که نه، د قانون احترام څنګه پروت دی. د حضرت علي رضی الله تعالی عنه په دور کې یو پیره داسې کار وشو چې د حضرت علي رضی الله تعالی عنه په خپله خلیفه وخا سوچ کوه د هغوی زغره ورکه شوې وه. زغره نه دی، د تور نه دی، د ګزار نه دی چې بچ کوي. هغه د یو یهودي سره راوخته. اوس علي رضی الله تعالی عنه په یهودي دعوه وکړه چې دا زغره زما ده او دا د اغستې پټه کړې ده. کیس لاړې عدالت ته، قاضي دا هغه وخت کې چې کوم قاضي وو، اوس قاضي علي رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې تا دعوه وکړه په ده باندې چې دا زغره زما ده، دا اغستې ده، پټې کړې ده، تا سره څوک گواه شته؟ نو علي رضی الله تعالی عنہ وویل زما سره خو صرف دوه گواهان دي، نو او هغه هم څوک دي؟ یو مې زوی دی او یو مې غلام دی. نو قاضي ورته وویل چې دا خو نه قبلېږي، دا خو ستا خپل دی، یو زوی او یو غلام، د ده د دوی گواهي ستا په حق کې نه قبلېږي. لہذا که د دې نه بغیر بل گواه نشته دی، اته نشي راوړلی، د گواهانو تعداد نشي پوره کولی، نو ستا دعوه غلطه ثابتېږي. دا زغره به د دقې یهودي سره وي. فیصله د یهودي په حق کې وشوله. یهودي خبرې، یهودي دومره حق د حیران شو چې دا کم سیستم دی یار، خلیفه وقت دی، خلیفه وقت د هغه زما سره کیس رالی په عدالت کې، ثابتولی نه شو، ثابتولی نه شو، فیصله زما په حق کې وشوه. حالانکه یهودی ته پته وه چې دا زغره نه دا ما پټه کړې ده، خو ثابتولی نه شي، فیصله زما په حق کې وشوله. هغه یهودی دومره متاثر شو چې مسلمان شو، ایمان یې راوړ، وی ویل او دا زغره ما اغستې وه، دا علي رضی الله تعالی عنه ده. داسې خلک متاثره شوي وو، داسې دا دنیا متاثره شوي وو، داسې دا قانون متاثره شوي وو، او جوق در جوق په اسلام کې راننوتي وو. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، د الله تعالی په دین کې فوج در فوج راننوتي وو. د قانون احترام و نظام داسې جوړو چې د قانون احترام و. نو دلته شته د قانون احترام، هغه څنګه جوړو؟ د الله تعالی په رالیږلی شوي اصول، په قرآن کې چې کوم اصول دي په هغې جوړو. د هغې د زیات الابوریشن دپاره چې ته اکسپلینیشن سیوا کتل غواړې، نو حدیث په هغې باندې جوړ نظام و. زه د یوې فرقې یا د یو چا مولا د نظام خبره نه کوم، د اسلام د نظام خبره کوم. دقه چې مونږ وایو چې دقه اسلامي نظام په ډیپلوماتیک طریقې سره، په د دعوت په طریقې سره، د ایجوکیشن په طریقې سره چې خلک پرې پوه شي، په دغې طریقې باندې راوستل دي. نو د ځینې خلکو په ملا باندې بیا خارخ راشي، تاسو یې ډېر ښه پېژنئ، پته نه لګي چې هغوی ته دا کمیونیزم ولې دونه ښه ښکاره شوی دی، یا مارکسیزم ورته ولې داسې ښه ښکاره شوی دی. نو تر څو چې دا اسلامي نظام ښه برابر په ایجوکیشن، چې په هغه کې اول چیز ایجوکیشن دی، چې مونږ خلک ایجوکیټ کړو چې څنګه قوانین جوړیږي، څنګه فالو کیږي، څنګه د قانون احترام لازمی دی، دلته که گیر نه شوې په آخرت کې گیریږي، په دې باندې خلک پوه کړو، خو برابر د دې ایجوکیشن په ترو، د دې تعلیم او د دعوت د دې په ترو باندې هغه نظام راولو، الله بلته د قانون احترام الله به بهترین نظام قایمیږي. اوس چې دا کومه جینۍ ده که نه، دا چې پلار او زوی غریبانانې والی دي او هغې شهیدان کړي دي، د دې باره کې اوس آوازه خوره ده. چونکه مالداره ده، دا وایي لیونۍ ده، ذهني مریضه ده، ذهني مریضه ده. خبره دا ده که فرض که دا ذهني مریضه وي، نو دا چا چې ولې ګاډی ورکړی دومره غټ ګاډی او هغه چلوي، بیا هغه رانیول غواړي چې تا ذهني مریضه ده، دومره غټ ګاډی ولې ورکوو؟ بیا خو سزا هغه ده پکار ده. یو له خو پکار ده، ذهني مریضه ده هغه راونیسه سزا ورکا، او که ذهني مریضه نه ده نو دا راونیسه. اینڈ بای دا وے، دا بلا شیخ خلکو دا پوسټونه شیر کړل چې دا کومه جینۍ ده، دا په مختلفو خو خو پوسټونو باندې ده، ذهني مریضه په مختلفو خو خو پوسټونو باندې. هاو مطلب دا دی چې مالدار خو بس لار ولا کتلی کېږي، دقه سیز قام غرق کوي،
او تر سوچ داسې مونږ نه پیجندل دا الیټیزم دلته کې چې په دې ملک کې کم روان دي دا نه ختم شوی هغه پر انصاف نشي قائم دي. وما علينا الا البلاغ. جزاكم الله خير.